ملک سردار محمد چې د ولایت روزګان سره ماجر سویم و دغه کم پیریګریشن تراغله یو سلونه د کورونی مش په دغه کم پیریګریشن کې د کمپنی در پر لارلاند دلته مش سکونت کوو چې ستونزې مو ډیر په خراب باندې د کورونا سونه چې وګوره دغه شان دی خټې دی لکه دغه وبوته چې ګوره یا دغه خټو ته ګوره د کورونا سونه مو په دغه رقم نو کش کړی دی خټې لري دیوالونه مو ولې نه دی دا قدر کې دیوالونه مو ولې دی چې ما سغه وبو وګرځي راسي چې قدرت مو نه درلود یو بنو In 2 weeks, I can say we saw around more than 600 patients. Usually we see a lot of upper and lower respiratory diseases, a lot of pneumonia, and then common cold, diarrhea, and others. The number of camps keeps on increasing. Today we have more than 50 camps around Kabul. MSF is working in 6 camps. We did an emergency intervention for the harsh season of winter because these people during this season are very isolated and don't have good access to healthcare. یلمن د روزګان سره غلی د جنگو سره غلی د بمباری سره غلی د چاپو سره غلی د دا متکی سره غلی دا مش مشپژم د چر غلی ترانه مې ومد دا مې مشکلات لرو په دکیم کې چې ګرد مو وږي تږي و ګرد نه د ډوډۍ وسلره نه د ور وسلره نه د بل شي وسلره مشمان مې اسمان دی را باندې جاړي بخار چې غاره وي دا متکل مشمان بنا جوړي دی ډوډۍ غواړي نه پښې پټېږي نه لاسارې پټېږي نه پیش به نهڅه کېږي